بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ژوند د نبوي لارښوونو په رڼا کې. درنو اورېدونکو، د ترمذی او د مسند احمد حدیث دی، فرمایي: کان عثمانو اذا وقف على قبر بكى حتى يبل لحيته، فقيل له: تسكر الجنة والنار، فلا تبكي وتبكي من هذا. فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن القبر أول منزل من منازل الآخرة، فإن نجا منه فما بعده أيسر منه، وإن لم ينج منه فما بعده أشد منه. قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت منظرا قط إلا القبر أفزع منه. أمير المؤمنين سیدنا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ با چکله د قبر په سر ودریت، نو ډیر زیات به ژړل، تر دې چې مبارکه ګیره به په اوښکو باندې لمده شوه. د دې حالت په لیدو ورڅخه چا پوښتنه وکړه چې تاسو خو د جنت او دوزخ د حالاتو په اوریدو نه ژاړئ او د قبر په لیدو ډیر زیات ژاړئ، د دې څه وجه ده؟ امیر المؤمنین سیدنا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: ما د قبر څخه زیات خوفناک او ویرونکی منظر هیچ چیرته نه دی لیدلی. قبر د آخرت لومړنی پړاو دی. که دا مرحله په آسانی سره تیره شي او انسان پکې کامیاب شي، له دې نه وروسته مرحلې به په ډېرې آسانی سره تیرې شي. ان القبر اول منزل من منازل الاخره، فان نجا منه فما بعده ایسر منه. او که انسان د دې څخه په خیر تیر نشي، نجات ونمومي او کامیابی ترلاسه نکړي، نو له دې وروسته هر مرحله به له دې څخه سخته او خطرناکه وي. د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په څیر شخصیت چې په دنیا کې ورته د جنت زیری ورکړی شوی و، د قبر وحشت، تیارو، د ځانتوالي او ورانی د تصور څخه په ویره او لرزه دی. د سترګو څخه یې د اوښکو سیلاب روان دی، ګیره لمده ده. دا ولې؟ ځکه چې قبر د آخرت دروازه ده، بلکې د آخرت لومړی پړاو دی. داسې نه چې پښې وښویږي او د ویرونکو فرښتو په لیدلو سره هر څه ایر شي. الله تعالی دې موږ ته په دنیا کې د هغو نیکو اعمالو توفیق را په برخه کړي چې الله تعالی مو په قبر کې
دهغه دوه ملائکو چې زمنګ نه پختنه کوي دهغه په سوال کې منګو تاسو کامیاب کړی چې دلته کامیاب شوي نو روسته هیڅ ستونزه نشته. او که خدای مکړه دلته درته ستونزه جوړه شوه نو د دې نه وروسته ټول پړاوونه د دې نه بیا خطرناک او سخت. همدارنګه د ترمیزی حدیث ده، راوی د حدیث حضرت ابی سعید خدری رضی الله تعالی عنہ دی، هغه فرمای نبی کریم صلی الله علیه وسلم جماعت ته داخل شو، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه خلق ولیدل چې خاندي او ټوکی کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل که تاسې د خوندونو او د لذتونو ختمونکی یعنی مرک زیات یادوه نو له تاسې څخه به دا خندا او ټوکې هیرې شوي وی. د خوندونو او د لذتونو ختمونکی ډیر یادوئ، آیا تاسو پوهیږئ هغه څه شی دی؟ واورئ، هغه مرګ دی. قبر هر ورځ آواز کوي او وای زه د غربت او مسافری کور یم، زه د هغو مسافرو کور یم چې خپل ټاټوبی پرېږدي او دلته راځي، زه د تنهایی او ځانتوالي کور یم. هلته چې ته به پکې یوازې اوسېږې، زه د خاورو کور یم، زه د چینجو کور یم. کله چې مؤمن په قبر کې خښ کړی شي، قبر ورته د ښه راغلاست په ویلو سره وایي خبر شه چې ته ماته زما په شاګرځېدونکو کې تر ټولو زیات ګران وې، اوس چې ته زما غېږې ته راغلی او زما په قبضه کې، وبه ګورې چې زه تا سره څومره ښه رویه او سلوک کوم. بیا به قبر د هغه د نظر تر حده پورې پراخ شي او د جنت په لور به یوه دروازه ورته خلاصه شي. فیتسع له مد بصره ویفتح له باب الى الجنه. او کله چې کوم کافر او نافرمانه انسان په قبر کې خښ کړی شي، نو قبر ورته ښه راغلاست نه وایي او د قهر او غصې څخه ډک داسې خطاب ورته کوي، ما ته زما په شاګرځېدونکو کې ته تر ټولو زیات ناخوښ وې، نن چې ته زما په قبضه او گرفت کې وبه وینې چې څه درسره کوم. قبر به پرې راټول شي او هغه به اوزبیهي او چیت به یې کړي تر دې چې د یو طرف پښتۍ د بل طرف په پښتیو کې ورننوځي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ګوتو اشاره وکړه او د یو لاس ګوتې د بل لاس په ګوتو کې داخلې کړې. وتختلف اضلاعه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم باصابعه فادخل بعدها في جوف بعض. بیا نبی کریم صلی الله علیه و سلم او فرمل بیا به ور باندې او یا ماران مسلط کړی شي. که د هغوی څخه یو مار په ځمکه کې پوکی وکړي، د قیامت تر ورځې پورې به پرې ګیاش نه نشي. دا ماران به په هغه د قیامت تر ورځې پورې مسلط وي. بیا په آخر کې نبی کریم صلی الله علیه و سلم او فرمایل قبر د جنت د باغچو څخه یوه باغچه او یا د اور د کندو څخه یوه کنده. انما القبر روزه من ریاض الجنه او حفره من حفر النار. د مؤمن لپاره چې په دنیا کې ژوند د الله تعالی د کلام په رڼا کې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو مطابق تیر کړی وي، د هغه لپاره قبر یو باغ د باغونو د جنت نه دی. او چا چې خپل ژوند په بې حیایی، فساد او منکراتو کې تیر کړی وي، دا قبر د هغه لپاره د جهنم د کندو نه یوه کنده ده. مرګ د جسم څخه د روح جلا کېدو ته وایي.
د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په احادیثو کې د مرګ د ډیرو یادولو حکم شوی دی. حازم چې د رسول الله په احادیثو کې راځي ډیر ژر قطع کوونکي شي ته ویل کیږي. د مرګ بې رحمه منګولې د خوشحالیو او لذتونو بهار په غمیزه بدلوي، او د هغه د یوې ناوړه حملې سره د عیش او عشرت باغ او بوستان د خاورو او ایرو په ډیری بدلیږي. آیا دا حقیقت نه دی چې د هغه یوې څپېړې د لذتونو غټې غټې خونې او دنګ دنګ بلډنګونه او تعمیرونه په ورانو کنډوالو تبدیل کړي؟ د قبر تنک او تیاره خندک او وحشتناک ماحول څومره ویرونکی او خطرناک دی. الله دې په موږ رحم وکړي. الله تعالی دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي چې رب العزت هغه سخت حالت په موږ او تاسو باندې آسان کړي. همدارنګه د مشکات حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، کله چې مړی په قبر کې دفن کړی شي، دوه تور رنګې شین سترګې ملائکې چې یوې ته منکر او بلې ته نکیر ویل کیږي راشي، هغه دواړه د مړي څخه پوښتنه وکړي. ته د دې سړي په اړه څه وایې؟ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اړه ترې پوښتنه کوي. نو هغه د هغه په اړه هماغه خبرې کوي چې له دې مخکې کولې، چې هغه د الله بنده او رسول دی، زه ګواهي ورکوم چې د الله پرته بل د عبادت لائق نشته، او محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی. د دې جواب په اورېدلو سره هغه دواړه فرښتې وایي، موږ پوهېدو چې ته به همدا وایې. بیا به قبر د هغه د آرام او راحت لپاره اویا متره مربع پراخ او روښانه کړی شي چې د تیارو او وحشت هیڅ نښه به پکې نه وي. بیا به دې مړي ته وویل شي ویده شه. هغه به وایي، خپلې کورنۍ ته د خوشخبری ورکولو لپاره واپس دنیا ته تلل غواړم، چې زه په داسې نعمتونو کې یم. بیا ورته فرشتې وایي، د ناوې په څیر بې غمه ویده شه، کومه چې تر ټولو محبوب شخص یې له خوبه را بیداروي. هغه بیا په ډیر اطمینان او سکون سره ویده کیږي، تر دې چې الله تعالی به د قیامت په ورځ د خوب څخه را بیدار کړي. که په قبر کې دفن کیدونکی منافق وي، نو هغه د فرښتو په ځواب کې وایي، زه خو یې پخپله نه پیژنم، خو چې څه خلکو ویل زه هم همغه څه وایم. و ان کان منافقا قال سمعت الناس یقولون فقلت مثله لا ادري. فرښتې چې دا ځواب واوري وایي، موږ پوهېدو چې ته به همدا وایې. بیا به ځمکې ته وویل شي، پرې راټوله او نږدې شه، ځمکه پر هغه باندې حمله کوي او پښتې یو پر بل کې ننوځي. منافق به د قیامت تر ورځې پورې همداسې د قبر په عذاب کې اخته وي، تر دې چې الله تعالی د قیامت په ورځ د قبر څخه راپورته کړي. فيقولان قد كنا نعلم أنك تقول ذلك، فيقال للأرض التمئي عليه فتلتئم عليه فتختلف فيها أضلاعه، فلا يزال فيها معذبا حتى يبعثه الله من مزجعه ذلك. منكر هغ توايج نبي جندل كيجي، أو نكير هغ تويل كيجي تسوكي نبي جن. نو په قبر کې پوښتنه کوونکو فرښتو ته منکر او نکیر ځکه وایي چې د هغوی د شکل صورت او بڼې څخه په صاحب قبر باندې ډیر وحشت او ویره راځي، او د مړي لپاره اجنبي او نابلده وي.
ځکه چې نه به یې په ټول ژوند کې لیدلی وي او نه به یې ورسره ملاقات شوی وي. په برزخ کې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د ایمان لرلو او نه لرلو په اړه د منکر او نکیر پوښتنه یو حقیقت دی. په ځینې روایاتو کې د دین او رب په اړه هم د سوال او پوښتنې ذکر راغلی دی. به هر حال له مرګ څخه وروسته فوراً حساب شروع کیږي. که مړی په قبر کې خښ کړی شي او کلاش ضایع او تلف کړی شي خو د ده نه به پوښتنه کیږي. الله تعالی دې په موږ او تاسو باندې آسانه کړي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو نور به هم واورو خو د یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. دارنګه د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمای ان نبی صلی الله علیه و سلم قال لولا ان لا تضافنوا لدعوت الله ان يسمعكم من عذاب القبر. انس بن مالک فرمای چه نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایلی دی که چیرې ما سره دا فکر او ویره نه وای چې تاسو به خپل مړی خښول پرېږدئ، نو ما به د الله رب العزت څخه غوښتنه کړې وای چې تاسو ته د قبر عذاب در اورولی وای. د الله تعالی د حکمت فیصله دا ده چې د قبر د عذاب څخه پیدا کیدونکې وحشتناکې چیغې او آوازونه د انسانی غوږونو په گرفت کې رانشي، ځکه چې بیا به خلکو د مړو خښول پریښي وای او له ویرې به مړو ته نږدې نه ورتلی. همدارنګه د مسلم او د بخاري حدیث دی، راوی د حدیث ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دی، هغه فرمای أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة وإن كان من أهل النار فمن أهل النار يقال هذا مقعدك حتى يبعثك الله إليه يوم القيامة. ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای کله چې انسان عمری نو سهار او ماخام هغه ته د هغه د اوسېدو ځای ښودل کیږي. که هغه جنتی وي نو په جنت کې ورته خپل ځای ښودل کیږي، او که جهنمی وي په دوزخ کې ورته خپل ځای ښودل کیږي. بیا ورته ویل کیږي دا ستا د ورتګ او د اوسېدو ځای دی چې د قیامت په ورځ به درکول کیږي. انسان ته په برزخ کې د هغه د ورتګ آخري ځای، که په جنت کې وي که په دوزخ کې، هر وخت ښودل کیږي. او هغه ته ویل کیږي په دنیا کې چې تا څنګه عمل کړی و د هغه په نتیجه کې تا ته دا د اوسېدو ځای درکړی شوی دی. د آخرت په ژوند کې دا لومړی منزل ډیر خطرناک دی، ځکه که د قبر څښتن د خپل ایمان او عمل په اعتبار د جنت مستحق وي، نو هغه به روزانه په جنت کې خپل ځای ویني، او که هغه د کفر، بغاوت او سرکشی په اساس د سزا مستحق وي، نو د قیامت د زندان یعنی دوزخ هغه ځای به روزانه ویني چې هغه یې مستحق دی. ځینې علماو د دې مطلب دا بیان کړی دی چې انسان به د مرګ څخه وروسته دوه ځله د خپل ځای لیدنه وکړي، او هغه به په دې پوه شي چې د قیامت په ورځ به هغه چیرې ځي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وینا کې د سهار او ماښام لفظ د انسانانو د ذهني معیار له مخه استعمال شوی، که نه د برزخ په نړۍ کې د زمان او مکان دا تصور نشته کم سره چې په دنیا کې زموږ رابطه ده. د برزخ د ژوند په اړه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کومو شیانو خبر ورکړی دی، په دنیا کې د هغو د تفصیلاتو پیژندل ممکن نه دي، ځکه چې زموږ ظاهری حواس د هغه جهان د حقایقو له ادراک څخه عاجز.
الله تعالی دی هغه دنیا په مونږ او تاسو باندې آسانه کړي. کوشش کوئ هغو اعمالو ته مخه کړئ چې د الله تعالی د رضا سبب ګرځي، د هغو عملونو او کړنو نه ځان وساتئ چې په هغو باندې الله خفه کیږي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپلو ویناو کې دا هم موږ ته ویلي چې تاسې مړو پسې بدرد نوړئ. د ترمذی او د دا ابو داود حدیث دی، راوی د حدیث بیا هم ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دی، هغه فرمای ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال اذكروا محاسن موتاکم وكفوا عن مساویهم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د خپلو مړو ښه اخلاق او نیک اعمال یادوی او د هغوی د بدی یادولو څخه ډډه وکړئ. همدارنګه د ابو داود بل حدیث دی، راویه د حدیث ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ده، هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا مات صاحبكم فدعوه ولا تقعوا فيه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ستاسې څخه چې څوک وفات شي هغه پریږدی او د هغه غیبت مه کوئ. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وینا مطلب دا دی چې د مړو د ګناهونو او کمزوریو یادونه او د هغه څخه د بحث موضوع جوړول دا ممنوع دي. څوک چې مړ شي او د خپل خالق په لور ولاړ شي د هغه د غلطیو او ګناهونو تشهیر او خپرول کوم ښه کار نه ده، باید له دې کار څخه ډډه وشي او د مړي په اړه د خیر خبرې وشي او د هغه د نیکیو او ښېګڼو اعتراف او بیان وکړی شي. ځکه چې هغه د خپل امتحان پارچه پوره کړي او له دې فانی نړۍ څخه رخصت شوی دی او د دنیا په ژوند کې چې څه کړي دي د هغې د جزا یا د سزا انتظار کوي. د دې یو اړخ دا هم دی چې د مړي پسې خبرې او د هغه د عیبونو بیانولو سره انسان د غیبت په ګناه کې اخته کیږي. د ژوندي انسان د غیبت کولو په صورت کې د هغه څخه بخښنه او معافي غوښتل کیږي، خود مړی څخه د مافی او بخښنې غوښتل امکان نه لري او نه مړی بیرته دنیا ته راتلی شي چې خپله صفایي بیان کړي او د ځان څخه دفاع وکړي. که دې د ژوندي غیبت وکړه نو په ژوندون کې به لاړ شي، د هغه نه به بخښنه وغواړي، هغه به درته بخښنه وکړي. خو که تا د مړي غیبت وکړه هغه نه مافی نه غوښتل کیږي، ځکه هغه بیرته دنیا ته هم نه راځي چې خپله صفایي بیان کړي او د ځان څخه دفاع وکړي یا ته ترې بخښنه وغواړي. نو که کامیابي غواړئ په دنیا او آخرت کې، راځئ ژوند د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لارښوونو په رڼا کې تیر کړئ، او که خدای مکړه ژوند مو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لارښوونو په رڼا کې نه و، بیا به په دنیا کې هم ناکام یو او په آخرت کې هم. الله تعالی دې موږ او تاسې د دنیا او د آخرت له ناکامیو څخه وساتي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.